Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Rata itla milau shwa che pazarubai ki yo buzurg shakhsiyat te taqriban umr 70 sal le Shamsur Rahman ka ka numi de aga cha firing pe uk aga je pade sar ma ni gule lage dale la umr de yo dir afsosna ka waqia da aw ajiba hontikar dare چ خلق ته بس پز مکو ماندی جګړې کوي او په معمولی معمولی خبرو ماندی چې هغه حیثیت هم نلري نو دی اختر روز شپو ته وګوره او د خلکو د کارونو ته وګوره یو ډیر افسوسناک واقعیا ده نو اغلم کوروان کو ظالم کوروان کو ډیر افسوسناک واقعیا ده نو زه د خلکو ته بیا بیا وامه بیا بیا ریکوست کوم چې دا جیداد او دا ځمکه دا مال او دولت دا اس حیثیت نلري د انسان ډیر غټ حیثیت دی انسان چې کوم دنو الله تعالی اشرف المخلوقات پیدا کړی دی نو په کار دی چې موږ یو بل سره ورورۍ کو دوستانی کو او دا د زړونو نه دا بغض دا نفرت چې کوم دنو دا ختم کو خو زموږ خلکو چې کوم دی نو مال او دولت خپل کړی دی او د انسان هغه قیمت چې کوم دنو ډیر زیات راغورځېدلی دی نو ګوره دا اختر ورځې دي خوشحالۍ ورځې دي خلک چې کوم دنو ټول عمر روژې ونیسي تراویو کې نفلونه وکړي ستړي یو او هغه دا دوه درې ورځې خپلو بچو څخه چې کوم دنو خوشحالي بناوي او بیا پکې داسې واقعیت چې وشي نو هغه ټول کور تباه او برباد شي نو یو ډېره افسوسناکه واقعه ده د کلابټ چوکۍ انچارج یاسر خان ته چې څنګه اطلاع ورسېده نو هغه هلته د پولیس موبایل یې بوته او هغه لاش یې راړ ټوپۍ هسپتال ته زمونږ ټوپۍ ډي ایس پي صاحب هم راورسېده ایس ایچ او صاحب هم راورسېده الیاس خان چې کوم سم انسپکټر دی هغه هم راورسېده د ټوپۍ هسپتال ته چې کوم دنو د باباجي لاش یې راړ هلته پوسټ ماسټرم کېږي خو ډېر لا په چا دعوه نه ده شوې چې دعوه په چا کېږي خو بهرحال څه د ځمکې یا د هر څه مسله چې ده څه ناسم مسله ده نو ډېر افسوسناکه واقعه ده او موږ بیا بیا خلکو ته اپیل کوو زه یو ځله بیا وایم چې انشاءالله تعالی د دې دښمنو خلاف به موږ په صوابۍ ضلع کې یو مهم چلو خلکو کې به آګاهي راولو چې باید تاسو خپلو بچو له خپل ځان نه قلم ورکوئ د دې کلاشن کوپو دا ټوپکې تماچې دا ماتې کوي د دې نه اس نه جوړېږي د دې نه صرف دا جوړېږي چې د خلکو کورونه روان شي د خلکو دښمنۍ جوړې شي د دې نه صرف دغه دغه نو دا باباجي چې کوم دی نو بس عجز او ډېر په بد حالات باندې ویشتې هم په دې سر باندې یو ګولې ویشتې دی ما څکه پټوان دی خو زه هغه شیر کوم ځکه نه چې هغه ډېر په بد حالات کې لکه ډېر بدې ویشتې دی نو یو ځله بیا دغه کوم ټوپۍ پولیس په موقع را رسېدلی دی چا خلاف دعویداري کېږي هغه به یو ساعت پس پته لګي اوس حال اوس فی الحال چې کوم دی نه په ټوپۍ هسپتال کې دی پوسټ ماسټر مې کېږي مهرباني.